بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. زو مظفر شایم او نن موجود يم په کوټه کې لګي کتون کونن په یودا سيزه کې ولاړ يم چې لګ مدمخ کې دازې یو شړ میدان خو الحمدلله نن دلته کې یو خپل جماعت ته داغه سره چې کوم دی یو مدرسه دا او نن په دغه مدرسه کې ماشومان خط چې کوم پوزیشن اگست په حفظ کې په درس کې یا په قاعده کې نو هغه د تقسیم انعامات پروګرام شو دلته کې میرنا اسخان قاری صاحب را سره ولاړ دی او دا د دوی سلیم الله قاری صاحب دی او دا د دوی کاویشونه دي چې نن دلته کې دا مدرسه قایمه ده او د دې نه ډېر د کلي ماشومان چې کوم دی هغه مستفید کیږي او هغوی دلته کې حفظ هم کوي او کم چې درس او تدریس عمل دی هغه دلته کې په ګڼ شمېر باندې ماشومان دلته کې دي او هغه جاری دی. قاری صاحب را سره ولاړ دی او د دې ننني پروګرام په حواله باندې به د دوی نه یو څو پوښتنې کوو. قاری صاحب پهله خو تاسو ته مبارکي وایم چې ستاسو د سوري د لاندې دلته کې دومره ماشومان چې کوم دی هغوی هغه خپل عمل چې کوم دی د تدریس هغه روان دی نو پهله خو تاسو ته به دغې مبارکي او بیا راته ده ووایي چې د نننۍ چې کوم پروګرام و کم کم حفظ کې یا په څه ډیټیل دی هغه زموږ سره شیر کوي. جزاک الله خیره. دا خو الحمدلله زموږ د استادانو د والدینو هغه محنتونو د هغو دعاګانې الحمدلله هغې نن رنګ راوړو. قاری صاحب چې تاسو به د خپله مدرسه کې څه څه ښایې ماشومانو ته؟ مونږ چې ناظره ښایو قاعده ښایو د قاعده او د حفظ بورې دغه قاعده حفظ تجوید او کتابونه دي. پرس که زمونږ کتون کې دا پروګرام ګوري او څوک خپل ماشوم دلته راولي داخلول غواړي نو د هغې پروسس څه دی د هغې څه طریقه کار دی؟ زمونږ چې کم ماشومان دلته نوی داخل شي نو مونږ ته اول امتحان واخلو چې په امتحان کې خی او په نورو مدرسو کې ورسره لکه محنت شوی او ماشوم په خپله محنت کړی او خی نو هغه چې کم سبق ویلی د هغې نه مخکې لکه بیا روان خی په تلفظ برابري د تجوید د قواعدو موافق سبق وی او کم ماشومان چې د تجوید اکثر خو چې مونږ له ماشومان راځي نو د هغوی تلفظ ښه نه وي لکه تصحیح هر څه ګډوډي د دغې وجه چې نور برابرې سبق ولا ورځي خو اکثر د تصحیح مسلې تصحیح خرابې د دغې وجه ورته بیا مونږ قاعده شروع کوو که لوی ماشوم یې که وړوکی خو لکه قاعده ورته شروع کړو نو چې ماشوم ښی جو هغه قاعده لکه په اسانۍ وایي ازادي وایي بیا داسې د ناظرۍ چې مونږ د ماشوم استعداد ته ګورو چې څومره دی په تیزۍ سره چلیږي چې مونږ یې هغه عمره په تیزۍ باندې چلو. ډېره مننه قاری صاحب را سره ولاړ دی او دا د ټول د دوی محنت دی چې نن کم تاسو زموږ په دې سکرین باندې وینئ چې دلته دا مدرسه ده دا جومات دی او څومره ماشومان په دې کې سبق وایي. قاری صاحب د ټولو نه مخکې خو تاسو له مبارکباد در کوم بیا راته دا ووایئ چې مونږ ټول به حیثیت مسلمان مونږ له پکار ده چې زمونږ داسې دا قسم کارونه وکړو خو ستاسو په زړه کې په هغه ټایم کې چې تاسو دا افتتاح کوله هغې له هم زه راغلی وم په څه جذبې سره تاسو دغه خیال راغی چې یاره دلته یو مدرسه پکار ده یو جومات پکار ده؟ پاچا صاحب ډېره مننه. الله دې خوشحاله کړه. زمونږ خو دا اولنۍ کوشش دا و که نه چې څنګه زه دې کلي ته راغلو ما دا حالات وکتل دا ماشومان وکتل نو داسې ما داسې یو سو جوړ شو چې دا ما زړه غوښتله چې زه دې کلي ته یو خیر ورسومه او هغه خیر را دی مستقبل په بنیاد باندې د ماشومانو په بنیاد باندې ما دې ماشومان ته کتل یو خوا بل خوا دا وختونه ما په دې جماعتونو کې دا سبقونه کتل چې په نیمه ګنټه کې شل منټه کې به دوی هغه استاد لاړل او مور پلار به یو خو بیا به قرآن چل نه ورتلو نو په هغې الحمدلله زموږ د والد صاحب دا ځمکه مخکې مونږ ته را کړې وه خو دا داسې پرته وه بیا زموږ د والد صاحب هغه دعاګانې وې د هغه را سره همت و دغه شان د فواد والد صاحب و هغه را سره یو ځای شو او فواد مولي صاحب شو نو په هغې شریکه باندې مونږ داسې یو مشوره وکړه د هغې مشورې په بنیاد باندې بیا مونږ د دې بنیاد کې خو زموږ استادان راغلو په هغې باندې
نن تاسو هغه ګوره چې الله جل شانو دې حد ته رارسولی ده. ډېره مننه جی، او الله دې وکړي چې همدغسې یو څو ځوانان په دې کلي کې نور پیدا شي او همدا قسم کارونه چې کوم دی هغه روان شي. او زما دغه دعا ده چې یوازې په دې کلي کې نه، په هر کلي کې همدغسې همت پکار دی لکه قاری صاحب چې کړی وو. او بیا هغه اردو یو شعر دی وایي چې میں اکیلا ہی نکلا تھا، لوگ ساتھ ملتے گئے اور قافلہ بنتا گیا. نو بس دا چې یو پیره سړی همتو کی او ارادو کی، نو هغه کې الله تعالی خپل بیا برکت اچي. او نن تاسو کته شي چې دغه مدرسه د جماعت په کم مقام باندې دی، یو بل پروګرام پورې خپل کوربه مظفر شه بس اجازه ورکړي. د لوی الله پامان.